بالکل امین مشال تاسو به د پیښور او د سوات او د زنانو د کاروبار باره کې اوریدلی، خو نن په مردان کې هم د وومن چیمبر د سوري لاندې د زنانو د کاروبار د پرمختګ لپاره چې کومه هڅه شوې ده او دا وخت موږ په یو دستوره کې موجود یو چې کوم د وومن چیمبر مشره ده مشرقي په مردان کې نازیه شاه میډم اهم موجود ده. میډم ستړي مشي درته وایو، دویم دا چې نن کوم دومره خوندوره دستوره کېږي د مردان د بېلابېلو سیمو نه زنانه راغلي دي، د دې پروګرام مقصد څه و؟ زه یم چې تاسو به ورته په ښه طریقې باندې ورته ووایئ. زمونږ د وومن چیمبر آف کامرس اینډ انډسټریز د سوري لاندې زمونږ چې څونه کاروباري خویندې دلته کې دي هال کې موجودې دي، زمونږ د همیشه نه کوشش دی چې مونږ د دې بزنس کمیونټي زمونږ د خویندو د دې کیپاسټي بیلډ کړو او یې بهتره طریقې سره خپل کاروبار وکړي شي. تاسو ته پته ده زمونږ ډېرې خویندې کاروبار کوي، خو هغوی ته د خپل انکم دوی ته د خپل ایکسپینډیچر او د خپل ریکارډ او بک کیپنګ د دې سیزونو هیڅ پته نشته. هغوی ته وویل چې یاره تاسو به خپل فاینانشیل مینجمنټ څنګه کوي، تاسو به خپل فاینانشیل ریکارډ څنګه ساتي، خپل ایکسپینډیچر به څنګه چې دینه ریکارډ کوي، په دې سره به تاسو ته بهتره اندازه پته لګي چې یاره ساسو ګټه څومره ده، ساسو تاوان څومره دی. میډم اصل کې په مردان کې کوم ګورو نو داسې قسمه هلې ځلې غیبي دي، د وومن چیمبر راتګ ستاسو صدارت او بیا وروستو دغه شانتي اکټیویټي شروع شو، څه ګڼې دا سلسله به دوامداره ساتي؟ څنګه چې نمایشي دستوره وکړه چې څومره زنانه وي پکې خپل سټالونه لګول، نن داسې قسمه ټریننګونه ورکشاپونه شروع دي، دا سلسله به دوامداره ساتي؟ بلکل جی، ډے فرسٹ باندې چې کله موږ اوت واغستو نو موږ دا کمیټمنټ د خپل پوره ټیم چې ان شاء الله موږ په مردان کې با زموږ چې کم بزنس کمیونټي ده دغه به هر قسمه مرسته کوو او په هر کمپوننت کې به ان شاء الله کوشش کوو چې دې کې بهتري راولو. د نننی چې کوم پروګرام دی تاسو د دې نه اندازه غوښتي شي چې دا د هغه پروګرام د هغه سوچ دای کمیټمنټ یو تسلسل دی او ان شاء الله بالکل فیوچر کې زموږ د اکټیویټیز چې دا سه د ډونرز مختلف ادارو کوپریشن نو دا زموږ بزنس کمیونټي به ان شاء الله تل کې موجود وي او د دې په تر باندې به ګراس روټ لیول باندې چې زموږ خویندې دي یا آن لاین بزنس کوي دوی ته موږ دا فائدې چې دین ان شاء الله رسوو. زنانو ته به څومره پیدا وي عام یو زنانه ته؟ لکه د دې ټریننګ مقصد خدا هم دی چې کوم زنانه وي هغه خپل کاروبارونه کې واړه واړه نو اوس واپس دی کې دي چې خپل کاروبار د نورو خلکو په شانتي پرمختګ لار ته بوزي. بلکل جی، زمونږه کوشش دا دی چې موږ د خویندې پالش کو، صرف کاروبار نه دی کې په کاروبار کې چې ستا مین کمسیز دی ستا فائنینشیل انوالو دی کې نو دا مینجمنټ به څنګه کې دې سره به دی په خپل کاروبار کې ډیفینیټلی بهتري او خوالی مومي، ځکه چې ډېرې خویندې لګیا دي هغه یوازې کاروبار کې ډېر لګیا دي هغه اشتراکي بنیادونو باندې خپل کاروبار کوي، خو چې تا فائنینشیل مینجمنټ نه تا ته د خپل انکم او ستا د خپل ایکسپینډیچر پته نه تا ته د خپل ریکارډ نه یو فائنینشیل نو دې کې تا ته هغه فائدہ نه حاصلېږي چې کوم ته لګیا کاروبار کې او تا پکې دونه انویسټمنټ کوي یو. مننه جی امین مشال، د دې پروګرام مقصد داو چې کوم زنانه کاروبار کوونکی کول غواړي او بیا دا کاروبار چې کوم طریقه کار وي خپل ګټه یا چې تاوان په کاروبار کې ضرورت څنګه د منیج کول لپاره به کوم لار خپل دغه یو ټریننګ تابع شي او کیدی شي د دې سره چې کوم زنانه چې خاص کر د مردان د زنانو لپاره داسې قسمه هلې ځلې به دوامدار ساتي او تاسو د زنانه چې کوم چیمبر دی د هغې چې کوم مشره و نازیه شاه خبرې هم اورېدي او تاسو دغه خپل پروګرام نوې سحر جاري وساتئ.